بس في لو نذكر في اليوم ده كذا مني إجزام ولا على أو نور مثلا يومي إنه ما خبر في إجزام إن إجزام ده وجدي أنا في لو مش كان في الكلية إنه وسط من كذا دكتور بين ورد ده أو غير زيادة بس هو إنه ما أظن إنه ما تبدل لك كير خلاص إنه في لو نمبر إجزام من كذا شروع كوب زمان سوى شيء من هذه ولا سكتي ليك مرة تختار بروتين بيجا كذا شيء لوال فو لوال من بس صار مانزا أو أو صار بسي صار مانزا بس من لاعين بس بيا پچھتے دا صاف موز آخر ازاز لیڈی کا اوپر آگیا پر نئی جامعی یو حیبل شے آگا وہ کو چی آگا بدلی شی آگا پلدان لیڈی کو آختر منزل پارا دا صاف موز پارا بیا منزل اور سار وقت ماں صاف منزل سنگ منزل شی بس فخر میں خید آخترم بارے کین پور مرگرو تا تو رشتہ داران تا آگاو شی آگے نا پس ساروے لے رولی یا سالے رولی نو هغه لا ډایرکټ اتلی او هغه من کار شروع کولی او الله پاک ته مو خپل اندازې او خپل شکر ادا کول هغه او وخت دغه نو د قشانتي د هر مسلمان وغه تختر باندې چې دی نه وځه کې خلک وږي چې هغه وځه نشي کولی نو له تاسو ټول له پکار دي چې دا اوس هیلپ کو دا اوس را وځه نه کړي نو سبا مخه یا بل څه لوري من کې په هغه کې چې هغه تختر په څیر سوای نو هغه ول پکاري نو مینلی خو اوور ہورڈ پکاری پکار مو لدائی چی سو کو زیان کی یا غلا مو مخوی سو نو پدی بنے اللہ پاک زمون ڈیر پشانی کی او مو لم سو کی عام ڈیل دے گلا عام روز کی پکار دی چی دغری مانا سرا او دے پتی سر سو کی مدد کو نو ڈیر خبر ہوئی نن څومره کې دمر بيزي ورځ وا ملمانه غلي ملمانه ډيري نو پاغه وخت ته مونږ ترته چکر مکر لا یا بل طرف ته شنو شوته نو وست دي د اختر د دیم ورځي مازګره دي او راوتی یو زمو تاریخ ته د کپل غرتا کوم چې دکټ وي انا تر سایډ ته پټه مې یو ویلا کې پټه بل کوم چې مونږ ویلا کړه وا بل اول نه درې مې ورلګي کوسو هغه چې وو هغه کبل د ګلکټ غرش دی یو سایډو او دا چې دی دا بل سایډ دی دام ښه نږدې سړی ختې شي ډېر وخت پس ویلاګینګ ته رالم څه ویل غواړي په دې باره کې بس یار بیسټ آف لک او ته خو ورځ ورځ نری کېږي دا ولې غمونه د تاریخ په سر دی غمونه غمونه مه کوه بی هیپی او همیشه ځان خوشحاله ساته ځکه چې دا دنیا چې ده څوک خوشحالۍ ته نه پرېږدي که څنګه رښتیا یم که دروغ یم په خپل ځان خوشحاله ساتو نو خوشحاله به وي په خپل ځان خوشحاله نه ساتو نو یو انسان هم دله خوشحالي نه شي درکولی صحیح خبر کوم اګری تاریخ چې دی وږی شیر نن سره غستیم دي ځان له یاره ډېر وخت پس په غرمن خېجو موټر سایکل هغه ځای کې پاتې شو هغه ځای کې موږ پیاده پیاده په دې روډ باندې ولاړو روډ باندې خو خراب لاره باندې پلانینګ دا وه ول خو موږ یې ټولو پیاده لاړ شو د کور نه دې ته پیاده لاړ شو خو ټایم نه وختو بیا لنه کې نو دې مخته موږ ډار ته تللی وډار ته
ته ما کې ډېر حل تم تلو خو هغه سو ویلا کې شوټ نه کوي وځي دا و چې خایې سوړې سمخ کېم ال ته ویلا شوټ شو دا کبل علاقہ راضی ہاں بکر دے علی گرام راضی ہاں طرفنا کبل سندھ مخامخ سیدھا کبل غنڈ علاقہ پرسد مخامخ نہ بیڑ راضی ڈیرو خیم درد طرف تراضی ہاں کچھ دیر ڈیڑھ ہر تھا ڈیر زیادہ کل ہے اور ڈیر کل علاقہ تھا اور ڈیر زیادہ مزہ کہیں چیز نہ ڈیر زیادہ